السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يوزل بي الحمد لله دخبل خوغو خوين درون سرا مخامخ شو د الله فضل او توفیق سره. پرون چې مونږ کوم درس کړو د کلمو باره کې، چې د نوي کسانو په ذهن کې د شکلونه کینی او دغه رنګې، چې بیا وروسته کوم درسونه را روان دي، نو چې بیا د طالب العلم د اشکال پیژني چې د ذهن کې یا شکلونه پراته وي. مثال په طور باندې د نون شو یا میم شو یا واو شو یا ها شو یا ح شوه وغیره وغیره، د شکلونه هغه پراته وي. نو دې وجې نه دا قاعده کې دا شکلونه لیکلي وو چې د طالب په ذهن کې دا شکلونه کینی، د هغې نه بعد چې بیا کلمې راوړي هغه شکلونه په کلمو کې استعمال کړه، دې لپاره چې دا طالب ښه په دې شکلونو باندې پوه شي او ذهن یې کلاو شي. نو نن درس چې کوم دی، درس نمبر 5، سبق نمبر 5، دا د حرکاتو باره کې دی. نو حرکاتو کې اولنی حرکت چې دی دا د زبر دی. اولنی حرکت دا د زبر دی. نو دا به انشاءالله تعالی وروسته درس ته راځو، خو د هغې نه مخکې چې دا ملګري لږ دی پیج له راشي او دا ټول ملګري دا درس واوري، نو ځکه چې مخامخ درس کیږي او ملګري ورته ناسي نو فایده کیږي، پوهیږي پی او چې کله درس وشي وروسته هم پوهیږي، خو لکه د هغې بیا څوک داسې غور سره هغه اوري نه. نو درس ته به انشاءالله تعالی راځو. او پرون چې دی پرونی درس او ابل پرونی درس او ورسره دو نمبر درس، د یک نمبر نواله تر د چار نمبر پورې درسونه شوي، نو هغه به ټول انشاءالله تعالی د ملګرو هغه درسونه ایزده کړي او هغه به یاد کړي، د الله نه امید دی او زموږ د خپلو ملګرو نه دا امید نه ساتو چې دی وباسي دا درس دغه شان به تیریږي او ځان پویه کوي نه اوري بینه. د الله نه امید دی چې انشاءالله تعالی ملګري به دا درس دا په مندۍ سره اوري او په دې به ځان پویه کوي. نو د هغې نه مخکې چې مونږ درس شروع کړو، یو څو خبرې. هغه دا چې د الله ډیر احسان دی په مونږ او تاسو باندې، الله ډیر رحم دی په مونږ او تاسو باندې چې داسې سهولیت یې راایستل دي چې انسانان د دنیا په یو ګوټ کې او بل ګوټ کې هغه ناسي خو د الله دین نه خبرېږي. نو دا نیټ چې دا یو ښه ذریعه هم ده د دین د زده کولو دپاره، څوک چې په دې دین زده کوي، او بلکې څوک چې خپل دین پې نه زده کوي او نور غلط شیزونه پې ګوري، نو هغه بیا تباهي ده او تاوان دی. نو د دې لپاره مونږ دا استعمالو چې په دې باندې د الله دین زده کړو او د الله دین باندې ځان پویه کړو او بیا پې عمل وکړو، داسې نه چې مونږ دې کې د خپل خواهشاتو مطابق غلط شیزونه وګورو او دغه رنګې نور له لعاب کې اخته شو او زموږ نه رب هم خپوي او دغه رنګې نور زموږ زندگی هم خراب شي. نو انشاءالله تعالی دا یو ښه ذریعه ده د دین زده کولو لپاره، نو دې ته به ټایم ورکوو او دا به یادوو. اوس درس طرف ته راځو. نو زموږ کوم درس چې دی نو هغه درس طرف ته تاسو توجه شئ. دا درس سبق نمبر 5 دی او حرکات کا بیان زبر. زبر چې دی دا په اردو کې ورته زبر وای او پښتو کې ورته موږ زور وای او په عربی کې دې ته فتحه وای. څه ورته وای؟ فتحه ورته وای. نو دا نومونه ذهن کې کښېنوئ، په اردو کې ورته زبر وای او په عربی کې ورته فتحه وای. نو دا د زبر علامت دی.
دا چې دی دا د زبر علامت دی. زبر کی علامت یہ ہے، دا د زبر علامت دی، یہ ہمیشہ حرب کے اوپر ہوتی ہے، دا د ہمیشہ د پاره د حرب د پاسه راځي. دغه شان نشانی دا کم چې پدی توسعین پدی قاعده کې دا ګور د زبر دی، او دا زبر همیشه د پاره د حرب د پاسه راځي. او دې ته پروت زبر وای، پروت پروت زور وته وای زبر. ها اس کو پلٹے وقت حرب حرب کو لم حرب کو نہ لمبا کرنا ہے. دا جکر تسوائے دا زبر نو کم حرب بان چی دا زبر راشن دا حرب با آغا با رکھائی گئینا با حرب کی با مد نہ کوئی خا انہ جٹ کا دینا ہے او نبا حرب لے جٹ کور کوئی اور نہ مجھول ادا کرنا ہے نبا حرب مجھول وئی بلکہ لپس کو بڑی نرمی کے ساتھ ادا کرنا ہے بلکہ هغه کم لپس باندې چې دا زبر راغلی نو هغه حرب چې دی هغه به ډیر په نرمۍ سره هغه به وی او هغه به دا کې. هدایت نمبر ایک کوي پور پړی جانی والی حروب کی ادایگی میں هون گول نه ہونا ہونے پائے. کم حروب چې ډک ویل کیږي هغه موږ مخکې بیان کړو چې وہ حروب دی نو هغه باندې چې کله هغه چې کله تاسو وایي نو باقی به شونډی گول کوي نه، د شونډو گول کول نه به ځان ساتئ. دویم نمبر ہدایت کوئی جس الف پر زبر زیر پیش یا جزم ہو اوہ الف نہیں بلکہ حمزہ ہوتا ہے. تاسو ته موږ د الف او د حمزه په منځ کې فرق بیان کړو چې په کم الف باندې زبری یا زیری یا پیش یا جزمی نو دغه به الف نه بلکې دغه به حمزه ویل کیږي. ها لہذا اس کو حمزه ہی پڑھا جائے بلکہ دا به سوی دا به حمزه وایي. الف صرف اوہ ہے جو حرکت یا جزم کے بغیر ہو او اس سے پہلے زبر ہو. الف هغه دی چې باغی باندې صحیح باغی حرکت نه ای، زور زیر پیش په نه راغلی او دا غینه مخ کی کم حرف په هغه باندې زور راغلی دی الف ویل کیږي. هدایت نمبر 3 کې وایي زبر کو اتنا مت کینچې کې الف بن جائے جیسا با زبر با زبر دا زور به دومره نه راکاږي چې دین ته الف جوړ کې لکه با زبر با دسې به وي انده چې تراکه با زبر با مت پکې وکی بلکه پرې کې مت نشته دا پروز زبر دی نو دا به زروه با زبر با داشن ویل کیږي. تاسو با زبر با نو تاسو پکې مت پیدا کو مت پدې کې نشته دی. خا او نه هی اور نه هی اتنا جلدی کرے کہ جڑ کا پیدا ہو جیسے با حمزه زبر با نه بدوم په جلتی سره دا حرکت ظاهره زبر چې ته پدې کې جڑ کا پیدا کی نو جڑ کا ور کول هم غلط دی او پدې کې مت کول هم غلط کی بلکې دا حرکت به ظاهره په نرمۍ سره وس راځو سبق لره سبق ته وکی دی. تاسو په دې پوه شئ کنه دا چې کوم علامت دی دا د زبر علامت دی. دا خبره ذهن کې کینوي او دا زبر همیشه د پاره د حرب د پاسه راځي چې هر کله دغه شان نشانو او د حرب د پاسه وو نو دا به زبر ویل کیږي زور به وایي او دغه رنګي دی له جټکنه ورکوي او په دې کې ومد نه کوي په دې کې مد کول دی له جټک ورکول او دغه رنګي دا مجهول بل دا غلط دی بلکې دا په معروف وای او دا په آرام سره وای او په نرمۍ سره به وای. حمزه زبر ا با زبر ب تا زبر ت سا زبر س جیم زبر ج ح زبر ح خ زبر خ ګوره خ چې دا ډک حرف دی نه ډک ویل کیږي. دال زبر د زال زبر ز را زبر را ز زبر ز سین زبر س شین زبر ش صاد زبر ص ضاد زبر ض طا زبر ط ظ زبر ظ عین زبر ع غین زبر غ ف زبر ف قاف زبر ق كاب زبر ك لام زبر ل ميم زبر م نون زبر ن واو زبر و ها زبر ه ها زبر ه همزه زبر ا يا زبر يا. دا چې دا سبق وسته دي نه خو چې دی دا یو کر حبو وي چې مرګري پدې باندې پوي شي. ها تاسو ته ما مخکې ویلو چې کوم حروفو کې فرقی معمولی معمولی فرق نو هغه به دلته مختصر بیان کو. لکه تا ده او طوا ده نو تا چې ده دا باریک ویل کیږي طوا چې ده طوا دا ډک ویل کیږي تا طوا
بل سا ده سا د جبی سر برغه خون سره بل سین ده سین باریک ویل کی او بل صاد ده سین او صاد دا چې جبی سر لاندې غاخون سره ولګي دا غینې دا کیږي نو سین و باریک وای او صاد دا بډا کوي او سا دا د بری جبی غاخون چې بر جبه چې برغه خون سره ولګي دا غینې دا کیږي خا بیا قاف ده او کاف ده نو قاف چې ده دا ډک ویل کیږي او کاف دا باریک ویل کیږي قاف کاف بل ذال ده پدې کې فرق دا فرق چې دا یاد کړئ ذال او ز ضاد او ضوا نو ذال چې دی ذال د جبې سر چې برغه خونو د سرونو سره ولګي نو ذال ادا کیږي ذال او بل زاده نو جبې سر چې لاندې غاخونو سره ولګي نو ذال ادا کیږي نو چې کله جبې سر لاندې غاخونو سره ولګي نو ذال ز به وي نو ذال او ذا کې فرق پیدا شو بل ضاد دی ضاد موږ ویلو چې د جبې اړخ د جامع غاخون سره ولګي برنو غاخون سره هغه ضاد ادا کیږي بل ضاد ضاد جبی سر دا چې د بر غاخونو د سرونو سره ولګي دا غنه ضا ادا کیږي خ اوس قاعده دې کله قاعده نمبر 1 اگر را پر زبر هو تو را پر هوږي لہذا اسے پر هی پړای هر کله چې پرا باندې زبر راشي دا غرابه ډکه ویل کیږي رک لکه را زبر را دا جبا دا بر تعالو ترپته وړي خا اوس دلته د دې کلمو د یو ځکولو طریقه یو کرخه به وایو ځکه چې سبق کم کسان نوي چې هغه به سبق باندې پوه شي دوباره بیا دوهراو کو لکه دا سبق به څنګه څنګه یو ځکو فا زبر فا ګوره فا زبر فا فا باندې سټریپ حرکت دی زبر پی دی دا زبر چې دا پروت دی ولاړ نه دی دا به پروت وي دا به چې دی پرې کې اومد نه کې فا زبر فا دغه شان به وي فا زبر فا دا غلطه را زبر را دا غلطه زکه بلی کی مد نکیگی فا زبر فا را زبر را تا دو حروب دیویل تا دوانا بیا وزکی فرا بیا با ورپسی ضاد زبر ضا بیا بوی فرا ضا بیا چه وقف که وقف نو بیا بوی فرض هر کلی چی آخر کلیمه من زور زیر پیش دو زورونه دو زیرونه او دا غرنگی دو زیرونه دو پیشون راشی دا حرف به ساکن کیږي مگر په دو زورونو کې به یو زور ویل کیږي او یو به هغه به ختمیږي هغه به وروسته انشاءالله روان دي کاب زبر کا تا زبر تا کتا با زبر با کتب وقف کې کتبو صاد زبر ص دال زبر د صاد قاف زبر قا صدق صدق واو زبر و را زبر را ګوره را باندې زور راغی دا را به ډکې ویل کیږي ورا دال زبر ده ورد وقف کې وردو جیم زبر جا میم زبر ما جمع عین زبر ع جمع جمع همزه زبر ا ح زبر ح اح دال زبر ده احد وقف كي أحدو جيم زبر جا عين زبر ع جع لام زبر لا جعل وقف كي جعل زكا واو زبر وا جيم زبر جا وجا قرا أول بوي واو زبر وا بيبو ورپسيوي جيم زبر جا نو بيبا دا واو أو جيم دا يوزاكي وجا بيبو ورپسيوي دال زبر دا وجدا بيبو وقف وكي وجدو واو زبر وا لام زبر لا ولا دال زبر دا ولد وقف كي ولدو قاب زبر قا تا زبر تا قتا لام زبر لا قتل وقف كي قتل قاب بردك وزاك جي قاب دردك حرب دي خا زبر خا تا زبر تا خطا ميم زبر ما ختم وقف ختم شين زبر شا را زبر را شرح ح زبر ح شرح شرح ح زبر ح سين زبر س حس دال زبر د حسد حسد ضاد زبر ض را زبر ر ضر ب زبر ب ضرب ضرب كاب زبر ك سين زبر س كس ب زبر ب كسب كسب فا زبر ف عين زبر ع فع لام زبر ل
فعل فعل ح زبرحة ش زبرشة حشة ر زبرة حشرة حشر م زبرمة ك زبركة مكة ث زبرثة مكث مكث ب زبربة لام زبرلة بلة غ زبرغة بلغة بلغ ظ زبرظة لام زبرلة ظلة ميم زبرمة ظلمة ظلم را زبرة فا زبرفة رفة عين زبرعة رفع رفع ز زبرزة عين زبرعة زعة ميم زبرمة زعمة زعم ميم زبرمة را زبرة مرة جيم زبرجة مرجة مرجو خا زبرخة لام زبرلة خلا قاب زبرقة خلق خلق عين زبرعة دال زبردة عدا لام زبرلة عدل عدل عين زبرعة شين زبرشة عشة را زبرة عشرة عشر عين زبرعة با زبربة عبا دال زبردة عبد عبدو فا زبرفة سين زبرسة فسا قاب زبرقة فسق فسق همزة زبرة غورة همزة بلي زور راغي چه هر کار په همزه من زوري یا زیری یا پیشی دا به همزه ویل کیږي بلکې الف باندې ویل کیږي میم زبر ما اما را زبر را امر امر عین زبر ع با زبر با عبا سین زبر س عبس عبس خلان دی وی هدایت جس کلمه کې اخیر پر زبر هو اسی وقف کی صورت میں ساکن کر کے پڑھیں گے جیسے فا زبر فا را زبر را فرا ضا زبر ضا فرا ضا فرا ضا سي فرض او رجعلت جعل وغيره تاسو مخ کې مول چې هر کله تاسو اخره کلمه من وقف کوین فاغي زوري یا زيري یا دو زيرونی یا دو پیشونی دا حرف ساکن کیږي دا حرف د دو زورونه دو زيرونه دو پیشونه زبر زیر پیش دا به ختميږي ملګری به ان شاء الله په سبق باندې پوه شوی او آسان سبقو سبق نمبر 5 او سبب ان شاء الله بیا د زیر باره کې سبق وایو د دو زیرونو باره کې نو مختصر دا خبره ذهن کې نه وي چې هر کله په کلمې باندې د پروت زور راشي پروت زور او د کلمې د پاسې دا به د ته زور ویل کیږي زبر بوته ویل کیږي په عربی کې وته فتحه وي او دا فتحه بشي دی دا به رخکو دی کیږي نه به دې جټکه ورکوي نه به دا مجهول وایي بلکې دی دا په آرام او نرمۍ سره وایي لکه با زبر با تا زبر تا انا په دې قیمت کوي لکه تا زبر تا بعضې خلک په دې قیمت کوي سا زبر سا نه دا پروت زور دی چې پروت زور په هر ځای کې راشي د کلمې د پاسه دا به زبر وي او په دې کې به مد نه کیږي بلکې دا به صرف ظاهریږي د حرکت به ظاهریږي ملګری به انشاءالله په درس باندې پوه شوی او کم ملګری چې نه پوه شوی او نو هغه انشاءالله بیا تپوس کولی شي او دغه رنګې دا کم چې موږ د کلمو چې یو ځای کې درې حروف یو ځای کې یا څلور یو ځای کې د هغې طریقه دا ده چې اولنی حرف چې کم وي هغه به ووي لکه مثال په طور فا زبر فا د هغې نه بعد چې دی بیا ورپسې حرف ووي را زبر را نو بیا دا دو حروف په یو ځای کې فارا د هغې نه بعد بیا درېیم حرف ووي ضا زبر ضا فارا ضا او دغه رنګ بیا چې وغه کې فرض ورپسې بیا چې دغه شان ځي را زبر را فا زبر فا بیا دوان یو ځای کې رفا عین زبر ع رفع وغیره نو اسانه طریقه دی انشاءالله تعالی ملګرو به دا یاده کړي او په دې به پوه شوي او انشاءالله تعالی کوم ملګري چې سبا به انشاءالله تعالی بیا د دو زبر او تنوین هغه سبق به وایو سبق نمبر چی نو اوس کوم سبقونه چې را روان دي ټول ضروري سبقونه دي او اهم سبقونه دي نو ملګری کوشش کوي چې دا سبقونه دې ته ځان متوجه کوي او دا په غور سره اورئ او ځان پوه کوي او دې کې د تجوید احکام او قواعد ټول روان دي انشاءالله تر وروسته نو چې ملګری ځان غافل نه کوي صحیح ده چې د خیر نه محروم نه شي پرون ملګرو نه ما سوال کړی و بعضو ملګرو نه هغو جواب رانه کو نن چې دی ملګرو نه سوال کوم بیا دوباره نو کوم ملګری چې جواب ورځي نو هغه به
چې دین واغه دی په لیکلو کې راولېږي ځکه چې په دې پیج باندې د کال اپشن نشته غو په ناراضي والله هم سوجده خا عين او حا عين او حا بعين د پاسه نقطه نشته ټک نشته او د ح د پاسه نقطه نشته د دې مخرج کم دی او د کم زنه ادا کیږي حسان عثمان روډ دا دیوي قاری صاحب دا سهیل څوک دی سهیل چې دی دا خو یو ملګری دی او دا دور زیو شو درس کې ونرې دورانغه دا د شیرینګل ویم اول ته یونیورسيټي کې سبق ویم او حفظ کوم تقریبا یو سپاره حفظ میکړه نور الله عالم نو کوم ملګری به د دې سوال جواب راکړي ح عین او ح دا رقم زنه ادا کیږي حسن عثمان دا مرای دا نه نه نو مرای کې خدري مخارج دي په مرای کې درې مخارج دي حمزه ها عین ها او غین ها نو د عین او ح به کم مخرج دي حمزه ها د دې مخرج ما بیان کړو بیا ور پسې د عین ح مخرج بیا د غین او خ مخرج دي نو دا حمزه عین او ح د دې مخرج کم دي د دې خپل یو زیاده مونږ مړی کې غزه بیان کړی و غنو ما غسته نو چاله چې ورزی بل مرګری دی وای ها د ظ او زل او س ظ زل او س د دې مخرج کم دی دا کم زنه ده کی او کنه حسن عثمان رو کال نکیږي کال اپشن ماته هم ناراضي او تاسو ته هم ناراضي پته نه کیږي څه مسله ده نو تاسو که چاله ورزي ظ زل او س دا د کم زینه ادا کیږي د دې مخرج به څوک بیان کی حمید الله رو ته بیان کا او بالکل حمید الله رو جواب راکو ماشاءالله صحیح جواب راکو الله استاسو له مزید نون توفیق درکی چې تاسو په دې سبق کې دغه شان تکنه شي وې دا د وستي حلق نه ادا کیږي عین او ح دا د مری د میز نه ادا کیږي عین او ح دا د مری د میز نه وستي حلق نه ادا کیږي ماشاءالله بارک الله فيك خا وز دا بل جواب چې کوم ما وایو بل مخرج ظ زل او س د دې مخرج وسوک بیان کړه کوم زنه ادا کیږي د جب سر نه دکی هو جب سر چې د سزې سولې غلطي ادا کیږي یو د جب سر چې سس له ګدرې نه غنه نه دکی کنه حسن رو نه جب سر د کمز سره ولګي د ظ او زل او سات ادا کیږي هغه زه بیان ک د جب سر د غاخونو سره کیږي کم غاخونو سره ګراندې له غاخونو سره کیږي کبرانو غاخونو سره کیږي هغه زه بیان ک نو چاله ورځي نو ولیکي ظ زل او س دا سوالات موږ دې لپاره کوم چې ملګرو ذهن کې دا مخارج صحیح کینی حمد الله روی د جبی سر او مخکینی غاخونو د ابغاخونه د کنارونه او بالکل ستاسو جواب صحیح دی خو هر کله چې جبی سر د مخامخ غاخونو سره ولګي برنو غاخونو سره برج کوم غاخونو د مخامخ ثانی علیا د غې د سرونو سره ولګي نو د غې نه ظ زل او س د ادا کیږي بره ماشاءالله خا
بل مخرج دي اغا طوا دال او تا دال كم زين هذا كي خامد الله رو دو جوابنا ورك لو زبل يوم الجري دي جواب ورك بل كم الجري دي جواب ورزي طوا دال او تا دال كم زين هذا كي نو غادي جواب ورك طوا دال او تا حمد الله رور ما شاء الله دو جوابنا سيورك له يو جواب دا ولا ني تي عين او حا دا دوستي حلقنا دا مريض ميزنا دا كيجي او ديم سؤال جواب دا و تي ضا ذال او سا دا كم زين دا كيجي نغهم حمد الله رور دا غي جواب سيوركو تي د جبي سر تي مخامغه خونو د کینارو سره ولگی دین ضا ذال او سا ادا كيجي وس دريم نمبر سوال دا دي في طا دال او تا دا كم زين ادا كيجي ودي جواب سوق وركي آسان دي آسان جواب دي خو که مخکې دوه نمبر درس چا صحیح اوریدلی او په هغې ځان صحیح پوه کړی نو په هغې کې ما په اردو کې هم هغه مخارج بیان کړي وو او پښتو کې مو هم ویلي وو نو که چا ذهن کار کوي او هغه سبق یې صحیح اوریدلی نو انشاءالله تعالی اوس په جواب چې دی هغه راولیږي نو کوشش کوئ سبق چې دی پابندۍ سره اورئ او ځان پرې پوه کوئ په کوم ټکي نه پوهیږئ په کوم لفظ نه پوهیږئ نو تاسو ما ته زما د واتس اپ نمبر تاسو ته ما ویل او بیا ځان سره ولیکئ په واتس اپ نمبر باندې سوال کوئ یا په دې پیج باندې بیا کمنټ کوئ او سوال کوئ نو تاسو ته به انشاءالله جواب ملاویږي ښه د دې دغه مخرج دی هر کله چې د جبې سر د بارنونو غاښونو د یخونو سره ولګي ګوره د سرونو سره چې ولګي د جبې سر د هغې نه ضا ذال او سا ادا کیږي او چې هر کله د جبې سر د پاسنو غاښونو د یخونو سره ولګي د هغې نه طوا ذال او تا ادا کیږي خو طوا دا ډک حرف دی ډک به ویل کیږي او طوا دال او تا دا به عربي ویل کیږي دا یو مخرج دی د ضا ذال سا او طوا دال تا خو لیکن ضا ذال سا د جبې د سر او د غاښونو د سرونو سره چې ولګي ادا کیږي او طوا دال تال طوا دال تا دا چې د جبې سر د غاښونو د یخونو سره ولګي دا طوا دال تا ادا کیږي او ابو خالد روی جبی سر چې برنی کوم غاخونه مخامخ دا غاخونه دی برنی ثانیه اولیا برنی غاخونه د دې د یخونو سر چې ولګي دا غینه طوا دال او تا ادا کیږي بالکل حمد الله روسی مخرج یاد کو د جیب سر چې د مخامغه خونو د خونو سره ولګي د غینه طوا دال او تا ادا کیږي خا وز دریم نمبر سوال دا دی چې صاد ز او سین صاد ز او سین دا کم زین ادا کیږي د دې مخرج کم یو دی مخکې مونږ بیان کړو په سبق نمبر دو کې دا درې سوالات خو ماشاءالله حل شو او دا ځان سره یاد کئ او ذهن کې دا خبره کېده وي چې آینده لپاره بیا زه سوال کوم او تاسو سره دې جواب یادی قاری صاحب ذبیح الله سلامونه قبول قاری صاحب سم محترم څنګه الله خیر دی صحت برابر دی الله ستاسو په عمر کې علم کې برکت واچي خا ماشاءالله قاری صاحب ملګرو ته مونږ مخکې مخرج بیان کړي وو نو ما نن دا فکر وکړو چې یو څو تپوسونه ترې وکړم چې دا ملګري دا سوالات ذهن کې کینی او پرې سبق کې روان شي او دا مخارج صحیح وپېژني نو نمبر یک سوال مې دا کړی وو چې عین او حا دا د کوم ځای نه ادا کیږي نو یو ملګري جواب راکړو چې دا د وسط حلق نه ادا کیږي بیا دویم نمبر سوال مې دا کړی وو چې ضا ذال او سا د دې کوم مخرج دی نو هغه هم یو حمیدالله رو جواب راکړو چې جبې سر
چې د برغه خونو د سرونو سره ولګي دا غین دعا زال او سا ادا کیږي. خا بیا درې نمبر سوال مې د کله و چې طا دال او تا د دې مخرج کم یو دی. هغه هم حمید الله رور بیان کو چې دا جبی سر د برغه خونو د یخونو سره ولګي دا غین طا دال او تا ادا کیږي. اوس مې بل سوال کړی دی سلورم نمبر سوال چې صاد ز او سین د دې کم مخرج دی. محمد الله رور جواب لیکلی دی جبی د سر او کوز غاخونو د منز نه هر کله چې د جبی سر سره د بر غاخونو او معمولی شان ولګي او لاندې غاخونو د سرونو سره ولګي دینه صاد ز او سین ادا کیږي. نو صاد چې دی صادو دا ډک حرف دی نو ډک ولګي صادو او بل زاده او بل سین دی. صاد او سین کی فرق کوي؟ صاد ډک ویل کیږي او سین دا باریک ویل کیږي. دغه مخرج دی هر کله چې جبی سر د لاندینی غاخونو د سرونو سره ولګي دینه صاد ز او سین ادا کیږي. آمین کی خالص به الله دې قبول او منظور کی. الله دې په خپل دربار کې قبول او منظور کی. الله دې ملګری په سبق کې روان کی چې الله کلام په صحیح طریقې سره دی او ادا وکي او دا ووي او دغه رنګ دی خوند او مزه هغه واخلي. خا الله تعالی سلام جزای خیر در کی قاری سم. الله تعالی سو په عمر کی او علم کی برکت واشي. الله تعالی سو په دنیا او اخرت کی خوشاله کی. حمد الله رورا ماشاءالله تاسو تکنی. الله تعالی سو لمزید علم هم در کی او الله تعالی سو په علم کی اضافت وکي. تاسو ټول سوالونو جواب تارکله بس بل چا به کی جواب نه دی راکړي. مدې نور ملګر ته هم دا خبره کو چې دا ځان سره دا سوالات د ولي کې کافي ځان سره والی قلم او دا ولي کې او چې دا تاسو ته بیا یادي او چې کله سوال کیږي نو تاسو بیا جواب په صحیح طریقې سره ورکولی شي او سر ټینشن درته نه وي. ښه بل چې دی مونږ په تین نمبر درس کې د الف او د حمزې فرق کړو چې الف او حمزه کې څه فرقونه دي. نو هغه فرقونه که چاته یادی نو هغه ولیکئ. الف او حمزه کې څه فرق دی؟ او نن هم په سبق کې د الف او د حمزې فرقونه بیان کړه. نو که چاته هغه فرق ذهن کې نو هغه بیان کړئ چې الف کې الف چې نو هغه به څنګه ویل کیږي ته به څنګه پیژنې چې د الف دی او دا حمزه ده. انور بادشاه ماشاءالله الله دی عمر ډیر کا. امین کی الله استاسو هم عمر ډیر کی. الله تاسو له هم د خیر او برکت نه ډک ژوندګی در کی سره زمونږه کومل ګید د سوال جواب یادی نو غدرا ولېږي. دالیپ او حمزه مینس کی سفرق ده ته د سپته لګی دالیپ د که حمزه ده فرق مو بیان کړو. کچاله ورزی حمید الله وروره ته درس دی پنځ نمبر درس کې مونږه بیا غا فرق بیان کو او په تین نمبر درس کې هم غا فرق بیان کړی و. نو کچاله ورزی دا غي جواب راولېږي. او دیو فرق دا چې حمید ابو خالد وی الف ساکن همیشه بالکل یو فرق داره او حمزه چې دا هغه ساکن نه بلکې باغی منی حرکات راځي کله زور کله زیر کله پیش او کله جزم. او دویم فرق څه دی؟ بالکل حمید الله روز کله به حرکت نوی نو هغه بالف ویل کیږي چې زبر زیر پیش پینی نو دا بالف ویل کیږي. کله چې په حرکت زبر زیر پیش یا جزم نغه به حمزه ویل کیږي. خو دویم فرق سو یو فرق بل بیان کوي چې د ملګرو ذهن کې دا حمزه او د الف باره کې دا فرق دا کینی او چې بیا لپاره دو فرق کولای شي دا حمزه ده او دا الف ده. یو فرق داده حمید الله رو ولیکو چې تاسو ذهن کې دا خبره کینی
چې فعلی باندی زبر زیر پیش جزم دا نشی راتلی او په همزه باندې زبر زیر پیش او جزم دا راتلی شي. نو هر کله چې په شکل د الف په شان تی وو او په هغې باندې حرکات یا زبر زیر پیش جزمونو دا به همزه نه دا به الف نه ویلی کیږي بلکې همزه به ویلی کیږي. خو دویم فرق که درته یادي هغه هم بیان کړئ. خا لیکلو کې لږ ټایم لږي نو دې وجې نه چې دی نو کېدای شي ملګري جواب لیکي خو ټایم پکې لږي. خا دویم فرق دا دی دا ځان سره ولیکئ چې حمزه دا د کلمې په اول کې راتلی شي او الف دا کلمې په اول کې نشي راتلی بلکې د کلمې په منځ کې راځي. لکه مثال اقرأ اقرأ دا حمزه ده او بل دا الف قال قال چې دی قاف نه وروسته حمزه ده او ساکینه ده. دا دویم فرق شو چې حمزه د کلمې په اول کې راتلی شي او الف د کلمې په اول کې نشي راتلی. دریم فرق دا دی چې حمزه الف چې دی همیشه د پاره د مخکې حرف تابع وي. که مخکې حرف ډک وي نو دا به ډکه ویلی کیږي او که مخکې حرف باریک وي نو دا باریک ویلی کیږي او حمزه دغه حمزه چې دی هغه خپل یو وزن لري بلکې هغه خپل یو دغه لري. نو دا درې فرقونه انشاءالله دا به پوره وي ملګرو دپاره. اولنی فرق دا دی چې هر کله په حمزه باندې زبر زیر پیش جزم راتلی شي او په الف باندې زبر زیر او پیش جزم نشي راتلی. دویم فرق دا دی چې حمزه دا د کلمې په اول کې راتلی شي او الف نشي راتلی. دریم فرق دا دی چې حمزه الف چې دی همیشه دپاره د مخکیني حرف تابع او حمزه نوي تابع. نور فرقونه هم شته خو دا یو څو پوره دي انشاءالله تعالی. ښه بل سوال دا دی چې غین او خا غین او خا د دې کم مخرج دی دا کم ځینې ادا کیږي. د مخارجو دا سوالات به هر ورځ کوو د دې دپاره چې د ملګرو ذهن کې د مخارج دا کینی او دا یاد کی او د الفاظ دا یاد کی چې لکه دا حرف چې دی دې ځینې ادا کیږي دا دې ځینې ادا کیږي چې بیا تلاوت کوي او تلاوت صحیح کوي. نو اوس بل سوال دا دی چې غین او خا د دې مخرج کم یو دی د کم ځینې ادا کیږي. او انشاءالله تعالی د خالد ورځې نه به د قرآن شروع کوو د سورة الناس نه. اول به سورة الفاتحه وایو په تجوید سره چې د ملګرو سورة الفاتحه په تجوید سره صحیح شي. د هغې نه بعد بیا سورة الناس نه یو سورة وایو د تجوید سره چې ملګري په دې قرآن کې روان شي او الفاظ صحیح شي او د هغې سره د منزه ترجمه هغه به هم انشاءالله تعالی شروع کوو. نو د ملګري ټول دې چل وکړي چې دا پیج دا درسونه ورسره مخکې شیر کړي او چې د نورو خلکو ته هم پته ولګي او دا پیج لایک کړي او بیا هغو د دې درسونو نه او د دې قرآن نه خوند او مزه هغه واخلي په دې ځان پوهه کړي. تالو نه نه ابو خالد استاد جواب غلط دی تالو نه ادا کیږي. حمدالله روی چې اخري د حلق نه بالکل کم ایسته چې اخري ایسته د مرۍ کمه چې خولې طرف ته نږدې ده ادنی حلق ورته وایي په عربۍ کې کمه چې دې خولې طرف ته نږدې ده نو دې نه غین او خا ادا کیږي. دا خبره ځان سه ذهن کینوي چې په حلق کې په مرۍ کې درې مخارج دي او شپږ حروف ته ادا کیږي. درې مخارج دي او شپږ حروف ته ادا کیږي. سو شپږ اولنی مخرج دی هغه دا غینه دو حروف ادا کیږي. کم حمزه او ها حمزه او ها دا اولنی مخرج د حلق دی. دویم مخرج چې دی هغه عین او ح د مرۍ د میز نه ادا کیږي. دریم چې دی هغه ادنی حلق دی یعنی غین او خا دا د غینه ادا کیږي. نو دا ځان سره یاد کړئ په حلق کې درې مخارج دي او شپږ حروف ته ادا کیږي. حمزه ها عین ح او غین خا.
نه حلقه جبین نه دا کی ابو خالد رو راغین قاف دا کی هر کلی چې د جبی یخ دا تالو سولگی دا غین قاف او کاف دا کیگی او دا حمزه ها او عین ها او غین خا د تعلق د حلق د مریض سره دی یعنی دا حرو د مرین دا کیگی خا یو بل سوال کوم بیا به درس ختم کو اخرانه سوال جیم شین یا جیم شین یا دا کم زنه دا کیگی جیم شین یا متحرکه هغه یا چې باغه من زور زیر پیشی بل یا ساکنه دا غی ځان مخرج دی حروف مد چ وتوی واو الف یا هر کله چې ساکن یاغه ان شاء الله هغه موږ سره روان دی هغه بیان کو نو جیم شین یا دا کوم ځای نه دکی دې مخرج دی بیان کړي جيم شين يا دي مخرج بيانك كجواب ندرز هو اي بالكول حمد الله رور ما شاء الله طول جوابنا راكله الله استاسو ناراضی شي الله تاسو له مزید توفیق درکې چې تاسو په دې د الله په دین کې نور هم ماهر شي او دا زده کړئ هر کله چې د جبې مینز د پاس تالو سره ولګي د جبې مینز د پاس تالو سره ولګي دا غینه جیم شین او یا ادا کیږي بس دا اخرنی سوالو او په دې خپل درس ختم کو او الله ټول ملګرو له توفیق ورکړي چې درس دغه شان پابندې سره اوري او ځان په یکي او بیا مخ کې شیر کوي نو چې کوم تاسو ملګری دي تاسو دوستان دي نو ټول ته دا خبر ورکي او دا درسونه وته ورسوي او دا رنګي دا پیج لای کی او د درسونو نه چې د نو خوند او مزه واخلي او ځان د الله په کلام باندې پوي کی ابو خالد رور چې دی وای هر کله د جبی سر دلندینی دوه خونو نو دا سوال خو موږ مخکې کړی و دغه سواد زاو سین باره کې هغه خو جواب میلاو شوی و اوس چې کوم سوال موږ کړی و نو هغه د جیم شینیا باره کې دی جیم شینیا چې دی دا چې هر کله د جبې مینز د پاس تالو سره ولګي د هغې نه جیم شین یا ادا کیږي بس ټول ملګري دعاګانې کوئ الله دې ستاسو له توفیق درکړي چې دغه درسونه دغه شان اوري پابندۍ سره او ټایم ولا ورکوئ د الله کلام له او ان شاء الله تعالی سبا به بیا ملاقات کیږي 15 بجې او په لام سپارم د الله په امان الله ټول ملګری خد او بد لري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک